نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون زما عزت مندو حاضرینو اوریدونکو سامعینو ما ستاسو مخکې د سورې زاریات د 20 سپارې نه یو آیات کریمه تلاوت کو بدی آیات کې الله موږ ته بیان کړي چې ما مخلوق د خپل عبادت او د خپل دین د پاره پیدا کړي سو پوری چې زما دین وی زما عبادت وی مخلوق بوي او چې کلا د مخ د زمکه نه عبادت او دین زما اوچت شو نو بیا مخلوق بخپل تبا کیږي دا غید بارا دیو جنا علما دی یعبدون معنا کې لیوحدون مخکم ماسو بیانونو کې د دې بیان کړو چې الله دعوت توحید ثابتې په مختلفو عنواناتو باندې یو دغه ودان نه سپیکر کړه نه سپیکر کم ته تیس کړه سوال نه دی توحید مسله ثابتې په مختلفو عنواناتو باندې ما داغه عنواناتو په مختلفو الفاظو په مزه کړو داغه بیان ما کړو چې مسله د توحید ثابتې الله نورم دوکا مسله د توحید ثابتې په عنوان د برکت باندې چې مسله د توحید په مختلفو عنواناتو قرآن بیان کړی دا او بیانې دا بار بار مسله د توحید بیانې او په مختلفو طریقو بیانې وجه سوا قرآن کې الله وی ما مخلوقات د خپل عبادت د خپل دین د پاره پیدا کړو نو قرآن کی نور مسائلم ډیر دي روزہ زکات حج خیر و خیرات عمرہ نور نیکی صدقات معاملات احکام د زنا د جوارح د شرابو د سودونو ټول بیان قرآن کریم داغه کوي په مختلفو طریقو باندې خدای غیر بار یو لفظ ذکر کوي
کله چې د زکات بیان کوي نو لفظ زکات ذکر کوي کله چې د مونږ بیان کوي نو اقیم الصلاۃ صرف مونږ لفظ صلات ذکر کوي کله چې د صدقې بیان کوي نو وما تنفقوا من خیر من صدقه دارنګي د ربا د سود پر لفظ د ربا ذکر کوي د حقیقت کم کا دغه چا څه ګوتو والی قسم مزه هو ټیک ټاک نو داغي د پارا مختلف ایو یو لفظ وروړي کله چې داوود توحید قران ذکر کوي نو داغي د پارا مختلف تعبیرات او په مختلفو طریقو مختلف الفاظ ذکر کوي کله په لفظ د عبادت کله چې انبیاء علیهم السلام قومونو ته بیان کوي نو یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره دا بند کا بند کا پریودا کلا په لفظ د عبادت باندې بیان کړي دغه په مزه کا د مصیبت دی شوی تاسو څنګه وروسته کلا په لفظ د برکت باندې کلا په لفظ د الہ باندې وجه سوا چې قران توحید مسله ثابتې تکرار سرا بار بار بیا بیا ہر یو صورت کې الله د توحید پیغام مخلوق ته ورکړي په هر یو رکوع کې په هر یو صفحه کې په هر یو پار کې الله د توحید بیان مونږ ته کوي وجه صدا دا غي وجه یو وجه دا چې الله بیان د دې کې چې دا توحید بار بار بیانوما اے خلق تاسو ته په زبان د پیغمبرانو دا زکه بیانوما چې زما تاسو سره مینا د الله وي زما تاسو سره مینا دا د پاره د دې چې تاسو دنکم جنت تا زکه مسله د توحید سبب د تلو جنت ګرځي لکه یو مور یا یو پلار بچی ته نصیحت کوي معصوم دې د اتو کالو دې بچی دا کار مکو نقصان دې بیا چې نورم غرشي نو د بچی دا کار مکوا تر دې چې بالغ شي ام دا کار نه منع کوي بچے پوئیگی یا نہ پوئیگی خمور او پلار پوئیگی چې دا شی سبب د نقصان د زما د بچی ګرځي بیا هغه بچے وادو کی نو پس د واده نه هم هغه مور پلار هغه بچے دا غلطو کارونه منع کوي چې دا مکوا بیا دا هغه بچی پیدا شي د مور او پلار نسیو نسی پیدا شي خو بیا خپل زوی د پلار وګرځیدا د بچو مالک وګرځیدا خو بیا مور او پلار منع کوي که نه منع کوي چې بچیا دا مکوا سبب د نقصان دی نو دانه چې دا مور پلار دی بچی سره ظلم کوي یا بار بار ولی منع کوي خو یو پیر نه په هر وخت کې په هر ځای کې په هر وخت عمر کې دې منع کوي د پاره د دې چې دا زما بچي د هلاکت نه بچي زما بچي نقصانونه ګرځي زما بچي په صحیح لار روان شي د کامیابی په لار باندې روان شي ځکه منع کوي بار بار منع کوي نو دا مور پلار دې بچي ظالمانو کله بچي خیر خوا دي بار بار منع کوي د پاره دې چې د کامیابی په لار روان شي دارنګ الله مونږ بار بار منع کوي چې دا ګناهونه دي دا نقصان دي
دا شرکیات دی دا غلط سیزونه دی نمن شي کینه د جهنم په لار روان شي د جنت لار به نه خطا شي یو الله مینا کوي د مخلوق سره بار بار زکه من کوي د شرکیاتنا بار بار ذکر بلی دعوت تا زکه دا شرک سبب د سګرزي جهنم قرآن کے اللہ وی یو سورت کی دوزایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بی ویغفر ما دون ذالک لمن یشاء بے شک اللہ معافی نے کئی آغا چاہتا چاغد اللہ پسفتن کی مخلوق دا اللہ سر برخدارو گرزے لا یغفرو پدغه شر په حالت کې د انسان د دنیا نه لاړې نو الله وې داغه معافي نکېږي ولو کانوا اولی قربا اگر کده پلار دې اگر کده نیکه دې اگر کده الخ ملګری بیبي او بچي جستانه پیدا دې خو چې په دې عقیده د شرک لال الله وې لا یغفروا زو تبخنن کوم یہ څنګه ہوتا دامنگ چرا جمع شیو دعا ولا غوالو قرآن کی صوبہ کے اللہ ہوئے ما کان للمشرکین ما کان للمشرکین والذین ندی مناسب مشرکین ما کان للنبی ندی مناسب دفاد یو پیغمبر ندی مناسب پیغمبر لرا اواغ خلق لرا چی ایمان روڑے سول مناسب ندی ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا پیغمبر لمناسب ندی عام خلق لمؤمنان لمناسب ندی چی بخن مشرک لو غالی زکا اللہ اٹھل فیصلہ کردا لا یغفرو ان یشرک به زکر مشرک تبخنانکو مشرکنا علاوہ لوی گناہوں یم انسان کړی دی سودونه کړی زناګانی کړی شرابونه اسکلی جواریانی کړی دی نور غلط کارونه کړی دی الله وی کزما خوخشی نو بغیر توبه به معاف کما او که خوخه من نشي نو دا هغه ګناهونو مناسب سزا به ورکم بیا به دنکم جنت تا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى اسما عظيما چاچ زما په صفاتونو کې مخلوق ما سره برخدار کا ناغلو یا گناہ جوړ کړه پمایلو تهمت الګا والله وي 10 زن الله من کول کوي مام تا من کوي جنات من کوي تمام انسانان او مخلوقات من کوي دینا الله وی انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار اٹل فیصلہ دا بخن زکن کما چ جہنم زیرے انه من يشرك بالله یقینا شان دادے چاچ شرک کو زما په صفاتونو کې ما سره مخلوق برخدار کو فقد حرم الله عليه الجنه جنت پاغه باندې حرام دے ومأواه النار او زیور دے نو یو الله جنت را باندې بیا حرامه کمنګ ناکار کارو کو دا الله په صفاتونو کې مخلوق برخدار کو یو د دې وجنه الله د توحید مسله بار بار بیانې چې د جهنم نه بچي ګوره جهنم د جهنم تبا هغه سوغزي چې شرک یو کو کې شرک یو کو نو جنت په حرام دی یو دی وجنه یو مسله د توحید قران بار بار د دې لپاره بیانې چې د ټولو اعمالو جل د ټولو اعمالو ویخ د ټولو اعمالو قبولیت په مسله د توحید دی یو سړی عمل کوي اړ یو کوشش کوي کنه
چې زما عمل قبول شي. امریکا سوره خیراتونه کوي، انجوز تنظیمونه جوړي، نور کفار سوره خیراتونه کوي. 50 زلزلې راشي، پیسې ډالر تعاونونه د مسلمانانو نه کافر زیات کوي. نو ولې هغه په دې خیرات کولو دا هغه الله ته نږدې کېدې شي؟ په دې خیرات کولو هغه جنت ته تللی شي؟ نه. کاغه ډیر اعمال وکړي، خیراتونه وکړي، خدای بنیادی شی غي سره موجود نه دی چې هغه ایمان دی، چې هغه توحید دی. ځکه د ټولو اعمالو د قبولیت د پاره قران شرط ایمان ویلې دی، قران شرط توحید ویلې دی. الی یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. خاص الله تخیجی کلمې د توحید او خاص الله تخیج نیک اعمال. ول يرفعه پورته کیدا کلمه د توحید هو د نیک عمل لرا. د هغه چا عمل برخیجی چا کې توحید کلمه موجود وي. توحید کلمې کې دوره وزن دی چې د توحید په وجه د انسان لوی او واړه نیکي ټول بر روانې دي. والعمل الصالح يرفعه. يرفعو کې ضمیر راځي د توحید ته، کلمه طیب ته، هو کې ضمیر راځي نیک اعمال ته. د دې نیک توحید په وجه الله د انسان نیک اعمال پورته کوي. او چا کې چې توحید نه نو داغه نیک عمل برن خيږي. پکار چې د کافرو بیا خيږي کنه، ای بنیادی شی غي سره موجود نه لري. نو توحید ځکه بار بار قران ذکر کوي. توحید یو داسې سیز دی چې کله انسان ته الله نصیب کی نو فورن الله داغه اعمال شروع کی برا. اګه قبولیت په توحید دی. او د دې زنده مثال قران سوره یاسین کې موږ ته د یو ذمہدار په ایمان خوده. هغه ذمہدار محکم اعمال کول، خیراتونه به مکلی، هر قسم عبادتونه به کول، خو ایمان پکې نو داغه عمل ټول تباہ. خو چې کله په صاحب یاسین کې ایمان راغې نو د ایمان سره سره داغه قبولیت د لګو اعمالو هم کافی دی او توحید سبب داغه جنت وګرځي. شهید شوی یو د واقعا غزانه مسله ده، خو په دې باندې باس کوما چې تا د توحید مسله قران بار بار ول ذکر کړي. ځکه په دې د انسان اعمال قبليږي، په دې د انسان عمل برخيږي. صاحب یاسین ایمان قبول کو، شهید شو، خپل قومیان رال پکانو ویشته وي ته مو سره مرګره شي. یا بازو لیکلی دي چې ټوپونه په د پاسوال ټوپونه کلمی ول بهر کړي. نو چې کله هغه شهید شو هغه مقام ته تللی، هغه یو ارمان کړی، توحید ارمان یې کړی، د مونږ نه ده کړی، د روزي نه ده کړی، د عمره او د حج او د جمعات د جوړولو د مدرسې د درسونو د دې نه ده کړی، هغه یو ارمان کړی. قرآن سوره یاسین کې وایي قال یا لیت قومی قیل ادخل الجنه. چاغه کله شهادت په مسلې د توحید کو جنت ته تللی. چغه شو قیل صيغه مجهول ده، چغه شو براوخ کتا چې جنت تزا. چاغه جنت ته تللی نو هغه یو ارمان کړی. هغه قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. کاش که قوم زما پوی دے په خوند هغه مسلې چې داغه مسلې د توحید په وجه الله زما ټول ګناهونه ماته معاف کړو. او ډېر ګناهونه کړو، شرک یو لوی ګناه ده، په ګناهونو کې خو پرې ده. قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی. کاش که قوم زما چې زی شهید کړم، زی او جلم زی پکانو ویشتما، که زما دا قوم په خوند دې مسلې د دین او توحید باندې پوهې دې. کاش که پوهې دې نو منګم وایو کاش کدا خلق په مسلې د توحید باندې پوهې
پوهه غریبانان نه دي نو چې بار بار دا مسله بیانې مالا سدي په دې مسله کې بل خبره نشته قرآن زکوي چې دا مسله بار بار بیان کا چې جنت ته خلق دنه کما لکه زنده مثال صاحب یاسین ګورا او دویم وجعلنی من المکرمین الله ز عزت من کړم په مسلې د توحید باندې عزت مندي د مسلمانانو سره ده موحد سره ده دیندار سره ده کافر سره عزت ده دنیا په زونه به مالاماله خو کله کله الله داسې یو نذیر مونږ ته خي یو انسان ځان ته سپر طاقت وي یو ملک ځان ته خلق وګړه کفار هغه چین چاته سوي نه خمل دي کفار دي کمیونست هر څه چي خو چاته zarar نه رسي ظاهر کې خو بیا الله ټکنالوژي د چین او د چین خلکو به اوس داسې یو مصیبت وایرس پای کې پیدا شوی دی چې دا غي کنټرول سره باب نشي کولای یو دوته خطا دي معمولی دا الله قانون دی الله وی کې یو انسان ځان ته ډیر لوی مو چې پوهه دی خو پوهه زم الله وی پوهه پار سبانه زم بهرال صاحب یاسین وجعلنی من المکرمین نو یو دا چې د مسلې د توحید په وجه د انسان عمل سکی قبليږي قرآن د دې لپاره ګڼ آیاتونه خي کله وی ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه بعض خلک دې نه خبر نه دي مولا و دې صرف توحید مسله یاد قرآن وګورا ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن سوک چې عمل کوي د نیکینا حال دا د چاغ کی ایمان وی هغه کی توحید موجود وی نو فلا کفران لسعيه داغه د عمل د پاره محرومتیا نشته چاغ بګینی قبول نشي نازه قبولم ایمان په دې کې وی او عمل کوي الله وی داغه عمل بخا مخا قبولما از قبولو والا زما کله وی وګورا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن آسو چې عمل کې نیک ناری نوی او که زنا نوی ارڅوک چې وی که سړی یو نیک عمل کوي او که خزنه عمل کوي او وهو مؤمن حال دا دې چې دګي ایمان وی فلا يخاف ظلم ولا حزما نبيريږي د کمینا چې زما اجر به کم شي او نبيريږي د زیاتی د ګناهونو نه چې په ما به ګناه زیات شي و ایمان موجود دی اس نه سوا کوم الله وي عمل دی قبلو ما ومن عمل صالحا قرآن داوي کلوي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة چا عملو کنیک خو ګوره د نیک اعمالو د پاره ک سړی ک یو ک خزه ک وهو مؤمن جمله حالیه ده حال دا دې چې په دې انسان کې توحید وي په دې انسان کې ایمان موجود وي نو چې ایمان موجود دی عمل نه کوي نو الله ودا می لوز دې د سرا لا میرول نون تاکید ثقيلا فلنحيينه خامخا جون بورکم دی انسان لرا حیاتن طیبتن جون خستا جون بول ورکما نو خستا جون دان دے چخ گاڑی کی گرزی خستا جون دان دے چ جازونو کی الوزی خستا جون دان دے چې جیداد او خو کورې دې خسته ژوندانه دې چې خو خوراکونه دي او خو معاش دي خو کپڑے او خو پیزار دي وګوره کدا خسته ژوند وی نو دا خو کفارو حاصل کړو قسمه قسم نعمتونه وسشته شته کې نشته ټیکنالوژي شته جازونو کې گاړو کې لینکروزونو کې کپڑے پیزار هر قسمه
نو دا خو هغه حاصل کړو که خسته ژوندای دا خو مارغانو حاصل کړو په هوا تلل جازونو گاډو کې ګرځیدل کدا خسته ژوند وی دا خو مارغانو حاصل کړي چې کمزې خوږه شنو روان شي او که خمي وا خوراک خجون وی نو دا مارغانو حاصل کړي مارغان بروانی قیمتي باغ دے د املوکو قیمتي باغ دے د مالټو قیمتي باغ دے د بلیوسیز هغه کینی او پنج پاغه کی مخو که خخه کی کما چخوري نو هغه ته منیت نه خپخه پخه میوه ګوري نظر دې ور سره ګوري چې کما خدانا او خمي وینو پاغي کینی او خوري سو کته من کول شي دا هغه اصل کړي وروړه او که طاقت او فوج دا یو خجون نو دا خو زنګل کې شرمخانو حاصل کړي شرمخ چیر نور حیوانات داغه نه یریږي نکه دا غالیو ملګرتیا کوي شرمخ دی کنه روړه اغه جون اغه حاصل کړي طاقتونه کوي نو اغه سره دي نه خسته جون کم دی حافظ ابن کثیر په یو مقام ذکر کوي د خسته جون داده او قد افلح کامیاب دے اغسو کروزق کفافا چاغل رزق ورکول شي سربر وقنع بما آتاه الله او صبر کوي چې الله ولکم سیز ور کوي الله زما په دې شکر دے الله زما په دې صبر دے کفاف رزق دی ته وي اے اوس اوګې شو خوراک ملاو شو بس ماخام زمر الله شتا چو سیرا کولې شي او سیرا کا ماخام بم راکې لکه الله لوس کړه ما من دابتن فی الارض الا علی الله رزقها دا چې یو زنده سر نشتا چې زاغل رزق نور کوما دا الله وادي په دې یو مثال خیم یره دا په لویوالي او په پیسو نه دا غوړې خاطر زب خو خوراکو کوم بیسری او دا غریبانان نشته ګندا به دغه سګرځي نه یو معتبر خلکو گاڑی کی ناستو یوځه کې گاڑی اٹھل ته ودرو قیمتي اٹھلو معتبر خلکو د زرګونو هغه اډر ورک چې دا روټه موږ له تیار کا پدې کې یو درې سلور پوډیان چرسیان ناستو یو غاړه ته نو هغه ویرا ایو چرسی پوډری وي سبا خورو موږ سره خو پیسې نشته موږ داسې هوټل ته راغلی یو دا خو د معمولی خلکو هوټل نه دی ابره ته زسړیا کوله چرشانو بنګیان دی پوډریان خو په الله اعتماد کړی وي چې دی خلکو له خدای ورګي دی بدمعشالو دی نور خلکو له نو الله موږ له نشي را کوله دی له په پیسو ورګي موږ له بغیر پیسو راکې ان شاء الله دې ځکه به یو موږ الله بندوبست کوي د رزق هغه اډر ورکړو خوراک هغه له تیار شو تیارې دو پدې کې هغه پسې د یوزینا رنگ راغی چانک هغه سه حادثه مخه ته رااله هغه رنگو کو هغه پاسې دو اٹھل والا ته وی چې بای مو خو تیارې کړي پیسې ولاغي ورکړي او چې سور پیسې وي دوه داواله نو دې سره ودا چې کم کسان دا غځي کې ناشتي غریبانان کمزوري دا دیل ورکوي ښا بیغمش چروټي هغه لکه خو دې شو قسم زونه هغه خو سه خو دومره سيزونه شوقيانو چروټي وته کې خو دې شو نه یو پوډيري بولته وي تاسو راسه غمو چلته کې سکو وجه الله د چا سره نو هغه سره غم کوي الله موږ سره موجود دی موږ ډیر ګناګار خو بیا هم ته تملړو وګوره دا غینه خدای خوراک پاتې کو موږ له راک موږ له کیبا پوه اغه رب باندې چې چا اعتماد کړي دي بڑا په هوا کې مارغانو تور کوي پسړو کې میګانو تور کوي په لړګي کې او په ګټه منس کې چنجيري باز حیوانات دی غیله ور کوي د دریابونو په ویخ کې میانو تور کوي نو هغه رب موږ له د زمکه د پاسه نه راکې موحد ته نور کوي مسلمان ته نور کوي مؤمن ته نور کوي خود مؤمن عقیده سره په سره په الله نه ده پسره په ذمہداری په نوکری په باپاری دا خو نفس اسباب دی روړه اسباب دی استعمال کا کله پکې الله اثر واچي اوشي
کلا رو هغه ته کار چلے او کار نه کیږي نو بیا بسکه دکان سړی واچاو پیسې ډېری بند کړې څوک په مسلط شو ارسه ته یوړ سړی نیولې وې اوس پس کوم بدرای مال خدای دې نشتا وې خدای خو مشتا خو دکان خو یو وې نه سړی دا غین الله پاک خکار روان کو اعتماد د مؤمنانو په الله دې خو زمونږه اعتماد په نور بهرحال نو دا توحید سبب د قبولیت د اعمالو ګرځي دریم دا چې د توحید مثال له د روح چې په بنده کې کله روح ختم شي هغه خوږ پلار هغه خوږه خزا هغه خوږ بچي هغه خوږ غرور چې سوره په مېنی او دا غنه کله روح پروازو کی نا کور کې سوک پریدي بیا تاسو کوم پریدي ویلکه اسنه نقصان جوړ نشي ځکه وړې دې اون پرسیږي یریږي خلک د بعض حالاتو د مری سره چړې دوايانې خولې ډېر خوراکونه کړی نو سار نو زره دفن کوي زره خخ کوي دا ولی زره خخي ځکه روح پکې نشته روح د کېو نو دل چا نږدې ورتل شو اغل او د سورکی اغل غسل ورکی اغل په ساده کپڑے بغیر د ګندلو شو چې دا ځکه چې هغه روح وتلې ده په بدن کې روحي د طاقتور ده بدن نه روح لار اسجو سره اسم نه ده دارنګي د مسلې د توحید مثال د روح ده کدا په بدن کې نو دا بندا ژوندې ده قران فلنحینه حیات پک پیدا کم او سورۃ انعام کې الله وي او من کان میتن فاحیناه وجعلنا له نورا آیا سوق چې ویمل الله وی روح پکې نشتا د توحید روح پکې نشتا بدن شتا ظاهری روح شتا خو هغه اصل روح د قران هغه پکې نشتا الله وی دا مړلې په اسلام او په دین او په ایمان نو فاحیناه نو ژوند ورکو منګه غلرا اصل حیات د توحید اصل حیات د ایمان او د قران فاحیناه نو ژوند ورکو منګه غلرا ژوند زغلا ورکوم ژوند په قران باندې الله دې زموږ د قران ژوندۍ او روح نصیب شي د صحابه ژوند ګورا لاس کې سن ملاويږي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ګورا سو کرته وی کار د دنیا وینه کوما نو سبکه وی زره پیغمبر سره علم حاصلو ما پیغمبر چې سخري نو دوره به پاتې کیږي زما به کافی کیږي د ټولو صحابو نه زیات احادیث په صحابو کې د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نقل لي سره پاسه 15000 احادیث داغه نقل لي دا ځکه چې هغه دنیا شاته کړو دیني مخکې کړو او دا سه حالت کله باغ براته چې بهوش بشد لوګینا یوزل نبی علیہ السلام تیرې دا یوځه کې ابو هريره په بهوش پروتو چې وی ګر دا ابو هريره ده هغه واقعا ځان راځي بیا وګدا بهرحال هغه د دنیا ژوندۍ هغه ته نصیب وا هغه د دنیا د ما ژوندۍ د خوشاله نه ده هغه عارضی ده ارسشتا ګنټه نیمه پس دا ته اټه کو شار څخه ختم امام ابن قیم رحم الله ذکر کوي کل لذت تفترق بافتراق الروح عن البدن الا لذت العلم والعمل هر یو خوندونو نه چې انسان ته ملاو دی په دنیا کې کاغه د مال دی کاغه د دولت دی کاغه د خزو دی کاغه د بچو دی کاغه د گاډو دی دا ختمه دوه دی دا دو خوندونه نه ختمي الا لذت العلم والعمل اغه لذت او خوند علم د قران او د سنت او اغه لذت او خوند پاغه د عمل کولو دا نه ختمي د قران سر چشمه علم عمل دا دنیا کې مخسته انسان وګورا قبر د جزینو ام خسته میدان د قیامت کې پورته کی نو ام خسته شکل کې خسته حال کې بچ پورته کی منګله پکاردار او چکله دارو د بدن نو خلک نه پری دی بیا دارنګي د دې دوند د قران مثال د توحید مثال د روح ده سو پورې چې دا دنیا کې دا قران توحید وی نو دنیا به
او چې کله توحید او ایمان د قرآن د دین د دنیا نه ختم شو نو دنیا خپل ختميږي ځکه الله وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما ټول مخلوقات د توحید لپاره پیدا کړي د عبادت لپاره سو پور چې د الله الله چې په دنیاي نو دنیا بوي چې کله الله الله د دنیا نه ختم شي دنیا خپل ختميږي قران وي اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتصرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت نظام بخپل درهم برهم شي ستوري به پریوزي اسمان به وشليږي نور اوس په نظام به ختم شي ستوري به خل شي را پریوزي با زکات چې د کم مقصد د پاره الله دنیا جوړه کړي وا دنیا باندې کړي وا چاغه توحید نو چاغه ختم شي دین ختم شي نو دنیا بخپل ختميږي اسمان به را پریوزي ستوري با زره زره کیږي خرب شو دنیا او ستوري را روان دي دنیا ته چې د کم وخت نه دنیا پیدا شوی دا هغه وخت نه ستوري دنیا ته را روان دي او دوره یو سنځدان لیکلي دي چې دوره تیزی سره هغه را روان دي دنیا ته چې یو انسان طاقتور سره خپل پورته کوي او بیا ځمکه ته راخلاصي نو په دور وخت کې 2.5 کیلومتره رفتار کوي هغه ستوري را روان دي کته دنیا ته په دور لږ وخت کې نو چې منټ کې ګنټه کې سو رفتار کوي او را روان دي او چې کله هغه ستوري دنیا سره د ځمکه سره اوټه کړيږي یو ځای شي نو نظام بدر هم برهم کی دا الله دور مخلوق دی دور اوچت نظام دی چې دا د کم وخت نه دنیا جوړه شوی آباد شوی دا وخت دا خو موږ تاسو معمولی دا آسمان دی دا ستوري دی ازل کا والسماء قران ذکر کوي بهرحال د دې دریو سيزونو د وجنه الله دا دنیا او دا روح موږ ته را لګلو او دا روح په هر انسان کې خو اصل روح هغه توحید اصل روح هغه قران او د قران الله تعبیر پر روح سره کوي وکذالک اوحینا الیک روحا من امرنا بهرحال دا توحید مسله الله بار بار بیانوي کله کله په عجز د انبیاء علیه الصلاۃ والسلام سره داغه عاجزی بیانوي کله داغه عاجزی کله داغه حالات بیانوي چې ګور هغه څنګه عبادتونه کړیو څنګه هغه عاجزی کړیوا فرشتو تو ګور وصفات صفا وانا لنحن المسبحون نو دا ما چې کوم آیات دوسته پای کې الله وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون د دې آیات لاندې بعضی مفسرین ذکر کوي د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ او روایت ذکر کوي هغه چې الله خپل ویلي دي حدیث قدسی دی نبی علیہ السلام وی الله وی یا بنی آدم تفرغ لعبادتی اولاد آدم علیہ السلام ځان فارغ کزما عبادت تا اصل عبادت قرانو منځ خو یو رکن د عبادت ته تفرغ لعبادتی ځان فارغ کزما عبادت تا الله وی افضل عبادت امتی القرآن ور عبادت د عمر زما پیغمبر پاک یو قران دی ځان فارغ کا زما عبادت تا او کټ فارغ دکو ځان نو زبا الله و تاسو د وکارو کوم یو املک او صدرک غنن زبستا سینا ډک کم د مالدارینا مالا مال بد کم د سيزونو نا اس شیبد سره به پروا بای املا او صدرک غنن واسد فقرک او دویم زبستا دنیا کې فقر بن کما چې کم سیز لستا ضرورت وي ابر لر کوم نو چې د سړی کپلو ته ضرورتي کپڑے ملاو شوي ټوپۍ ملاو شوا دوايي ضرورتي دوايي ملاويږي ها د خوراک ضرورتي خوراک ملاويږي د فیس ضرورتي فیس ملاويږي بستر ضرورتي نو بستر ملاويږي نو بیا سکے الله ویلی املا او صدرک غنن واسد فقرک زبستا سینا ډک کم د مالدارینا او ستا فقر باز دنیا کې والا تفعل او کدا کار دیونکو زما عبادت رضان اوسګان نه ک الله ویلی دی نو مل او تو صدرک شغلا ستا سینما د پخوا نه ډک کړی دا د شغلنا
همیشه به ته اوسګار نشي یره وینه می سر اوسګاریږي او نه مخ په اوسګاریږي خلک وای کنه وای کشپلا او کورز د پمونډوي ما از کی جسار شي پلانځه کې غم پلانځه کې خادي پلانځه کې ختم پلانځه کې دا نه مخ په اوسګاریږي او نه سر اوسګاریږي په یو منډه ما مالا او تو صدرکا شغلا د ککړی ما ستاسینه د شغلنا د پخوانا او دویم ولم اسد فقرکا او زب دنیا کې ستا فقر شربن کما همیشه به فقيري یو سره به بنديږي نو د نور کولاويږي ویره چې دا کور جوړ کوم بیا به خیمزي نه چې کور جوړې نو د بچو کورونه بم جوړې بیا دا غي د ودونو بندوبسونه بم کې نو چاغې لانی نو بیا بل بیماری پیدا شي نو بل دا سيزونه نه ختميږي وروړه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم تعالی و هر انسان دې ځان فارغ کی زما عبادت او زما دین تا فقر ملبندوم او داغه سینا زړه کوم د ها شغلنا یعنی شغل به وته نه پیدا کوم او نن مونږ ګوره خودشته کوزګاری وو ها لا پینځو شپږ د ورځې خادي یو لمنډه بل لمنډه بل لمنډه دواګانی جنازې دی خپل دینه مونږ ته مزګانی او په داسې وختونو کې به زمونږ منځونه پاتې یو ځای ته ما ختم پروګرام نو کسانو منډه واره ما منځو کو ما کسانو منځو ویل مونږ ته اوسګاریګو نه مې دا ختم تر سره پاره جوړ کړو اصل نمائش د پاره ختم جوړوي واحد هغه یو کس چې په کې منځو کولو یو ویره خدایم دماغ کې مدا سے معافي الله نه کوي ته خدا ختم د پاره د ثواب جوړې چې زما رب زمانه خوشاله شي نو چې تعرف په خپل ځان نه خپک نو ته خوشحالي څنګه تما کېرو که زمون خادي دي که زمون ختمونه دي په غمونو کې وای خفقان دي منځو د عبادت پاتې په خوشالو کې خوشالي اورګانې په ختمونو کې غلام سره یا ساتي الله به نه خپکو کوم خلکو چې من الله خپکو نو الله من خپل خپکاینو حدیث ورنه بخاری کې حدیث راځي چې یو سړی د یو انسان نه الله خوشاله د شپې په باران وره څومره چې داغي ضرورت او سار په اسمان بالکل شین نور کی چا خپل کار کسب د دنیا کوي او چې د چا نه خوشاله نه نو د شپې ورځ په وره نو د شپې بیا خو د شپې خو تکلیف نه خو بیا تکلیفونه یې کنه دا الله زمونږ نه ناراضه دی یا چې کله ضرورت دی نه او چې کله یې نو بیا ای او چې نه نو بیا نه نه موږ له پکار دادی چې د الله د عبادت سره د الله د دین سره ځان پیوس کو اوصل عبادت اوصل دین هغه د الله کتاب او توحید او الله د موږ په دې مضبوط کی واخر دعوانا الحمدلله